روٹ ایسا کا بھائی وہ گنا سی وہ گنا سی ہوں اخما مگان تا گول ستا پستر بدا ڈکی وقت اخما مگان تا سوی سوی اخما مگان تا جو پر اپلار حالات گورم جڑا را لراز اپلار حالات گور جڑا در جی ولی اپلار خودی خشی دا خیر اثر کنا سکول دی وقت تو سکول وی ما کہ میں خواہ خوشی سے خپل پر حالات دا گورم اختر لبا جامع پلار رکھ لی کہ بنا دی نا ولی آمی بیمار آمی بیمار دی مو مدر لاخ مخلا خیر سرا روجہ دا بیا بسی اختر دی روجہ کی د رزق بسی حساب کتابی او بیا اختر را روان دی د ماشومان لو بتیر کال تاسو مخ کپڑے پیزار اغست دی ماشومان پلار بیمار دی سکل بسی حساب خورے بس اس درک دا ورونه لگی بس اللہ سری تنازی اس جامع دا پیزار درک نه لگی او د رمضان د میاش د رزق درک را کرم نه لگی اس درک را کرم نه لگی روم ته سوی تا ګوري خاون علاج دی وشي کنا بس د دې روزو غټه مهرباني دا که خاون علاج د پاره لاله کول شي رزق د پاره لاله کول شي د الله سره نیکی دا کوم سره سین دات کول شي د الله سره نیکی دا نو زه غټه مهرباني به دي چې زما په دې رزق درک نه لګي کرای کور دې د بل کور دې را دره بسم الله الرحمن الرحیم ګران ملګری یو ځل بیا تاسو روز تاسو ملګری صلاح الدین پروګرام احساس سره موجود یم د بتخیل نه په 100 کیلومتر فاصله کې خار ټنڈل آباد کې لیکي داس یو غم ظفری دردیدلی کور ته راغلی ما چې د سورج راسی د دې علاقې د دې محله زمونږ رونه فختانه امو سره پرابې ته کیو چې راشه تاسو دلته د سید الله ورو یو کور دی تاغه ژوند څنګه د سخت سره مخ ته باغ ته ریګی سا روجا روان د اغه ته بیا هم سورج پاتې دی خداغو کر د روجینه مخ کې روجا راغلی دا نغری چی دی اغه دغه سی پراته دی د کور حالات ډیر ګډ وډ دی داغه د بچو ژوند څنګه تیریږي داغه ژوند څنګه تیریږي داغه د کور والو ژوند تیریږي ژوند ډیر په سختو سره تیریږي دغه ماشومان د جلا د فریاد هغه بس تاسو سره شریکو مې تاسو دغه درد وای نه فریاد بو وای نه خو زه بیا هم د دې علاقې چې کم خلک دي دلته ډیر درانه پښتانه خلک په ټنډیل آباد کې اوسیږي که هر کال نه وي په دویم کال حج عمرو د پاره ځي هغه رون تم خواس کوم اپیل کوم چې حج پرز دی خو کم از کم تاسو کله حج لزین دغه نه مخکې په خپل گاوند په خپل چاپیرچل کې هم د غریب ولس فکر کوي تا احساس پزان کی پیدا کی جو حج عمرے رزم زما دا حج عمر بقبلی گی خو زما پدے گاون کی بدی غریب پدا ستیری گی تاسو رازے پروگرام او ہورے پخپل باندی او زما شومان نہ خبر دی جڑا نہ ڈک پریا چلی تاسو نو مان نو مان پ پلا دسی چن ایکسیڈنٹ کڑے دی نا جوڑ دی اگ ماما گان تا کورا او دسو است پلا علاجو شی پیسے در کئی نو ولی روٹائی اخما مگان تو سوی سوی اخما مگان تو عمل کرو دا دے ماشومان بچو دا جڑا دا ڈک استر گتا سوی نہیں دا دو دا کورش کم جون تیری گی اگر تاسو ته خپل پته ده هغه شاندرونه
تم ساتم یقین ساتم زغواڑم چه دی ما شومان دا اوخ کی چی دی چی بل پروگرام درازم استاد پتاون سره دی ما شومان دا اوخ کی وچی او په خندا په خوشالو باندې درونه تم ساتم غشان دی ما شومان سره سمرستو کی ستاون ور سره کی چې دودا جون چی دی بدل شي یو خوا غربتی او بلہ بیماری پلار پروت دی د مرگی حالات نو جون ډیر خطرناک تیری کی پر سخت سره تیری کی استاد نو یقین ساتم تم ساتم دے بچیانو بانی رحمو کے چدو دا اوخ کو دا ڈک اس طرح کی چیز چدا وہ چشی بیا پتے علاقے کی ہم درانہ پختانہ خلق شتا خار ٹنڈیل آباد آ خلق تو چدے کور تراشے وہ چکر رہو لگا وے دے ما شما دا چڑا دا ڈک اس طرح کی وائنے سلما سکول تا زی بسوم کی اول کی پوزیشن دے اغستے مخی گنا او بسوم بس میں اغستے یا پیر خالی او پر زی دیولوان اغستو بل زمان دی اغستے دا ولی جو خپل پلار حالات ته ګورم جړا لرز پلار حالات ته ګورم جړا درځي ولی پلار خو دې خشي د خیره سره کنه او سکول د وخت ته سکول وي ما کې مې خو خو چې خپل پلار حالات ته ګورم ها سکول د وخت ته سوق کزه ما دا رونه تا ګوري چې په تاسو سکول وای کنه نو ستاسو خو وخت یې سبا جوړيږي استاد استاد به جوړيږي استاد سے بری جوڑے گی وڑو تو سبق ہوئے ماں آگے تو سج وڑو سبق ہوئے ماں آگے ماما گھان تو بس ہوئی تارا پیسی رہو نہیں کہ بتا سکول ہوئے اب ستاب اپنا رلی علاج ہوئے کی دا بوٹے میں مچے مجھے ماں یا سمارا اپنا لے جب بھی دا پریشن یا پیسی رہو لے گئے یا رلی خرچے لے پیسی رہو لے گئے رہو بلی گی دلنا خواہ صحیح دا تو ہاں ماما گھان تو سوئے پیسی رہو لے خرچے لے اب یا پریشن لے خرچے لے اپریشن لے اختر لب جامع پلا رکھ لی کہ بنا دی بولی بیمار دی نہیں مدر لاکھ مخلا خیر سرا صحیح ہے اگر ماما گان تو دوا کی کنا دوا بکی خا او شیو ساس لچی چینی غوڑی دا سکر اور نو چی سکر اللہ چار کلا چار راوڑا یا تا سکر چار کورت لڑا چار درکڑا دسی جون تیری جی او اخترم را روان دی روجم را روان ده کنه طلب مخ کی پلار کپڑے پیزار غستا او وس پیسې را سر نشت سو بیر الاخلی پیسې نشته دی نه مج اغ ماما گان تا اینی چا غوت بو ہے کنه طلب کپڑے پیزار لو پیسې را وی کنه ها ستاب تر ٹک شی یم خوشاله ای ستاب تر ډی بیمار دی ورونه دی واړه دی کار مال نه کز نزی ورونه دی کار نه دی کار نه واړه دی او سبق لزی او سکول تزه مخ کې پیسې ورکول شو در کېو نه عملګرو د سید الله روډ په کور کې ناسیم داغه خواګه درانه بچنګي داغه د اوخ کو نه ډک سترګي ما سره غناستي ما سره سید الله روډ ناستي د سید الله روډ ته پوسټ کو او چې ژوند یې څنګه تیریږي السلام علیکم وعلیکم السلام اجي سیب څنګه خیر دی ژوند ستینګ څنګه تیریږي بس دې داغه ژوند نه تاسو وګوره نو پدې کې دا ویل نو څه نشته نو سید الله ورو واقع سره غري وو کله راغلی و دا درې مې میاشتې درې میاشتې په کور پروت کور پروت مې شي ما شومان هو جاړي حالات د کور ډېر ګډ وډ دي بيماري صد مين مدد مساله دي صد بيماري مين مساله مې دا د جې نه هغه د ټوټه ډوکه مې ماته او راګي پکې هم غیر شوی دی او بھائی دا ٹک نیم دا پاسے دو نیم دا متیاز دا مانزا مختاز ہے ماں دا اسی مو لیکن بالکل دا پاسے دو ہم نیم دا کٹنا دا پاسے دو ہم نیم جی ڈاکٹران بتا دیے ڈاکٹران ماتو جی بھائی تا استا بغیر دا اپریشن ناستا نو سا علاج نشتا اپریشن سونا پیسے راجی جو لاکھ روپے پر خرچہ پی راجی مخی چلتا تلے ڈاکٹران اللہ دو دری پیری تلے ماں اگوی بھائی تسی جلی راجی استا بغیر دا اپریشن ناستا سا علاج نکے گی نو تسی جلی راجی دل تدی اسپیتال د جتلې کم ایم آر آی ایکس رے وغیرہ تا کول پیسې مې سي چرته ایس ایم آر آی غوډې پیسې وړ بای تلو ما ډاکټر لاړه ما ډاکټر والا چې کوم ال تکي ما ته ماري ولي کلا نو ما سره د ایم آر آی پیسې نه وي نو بیا ال تکي ان دا سنونا نو مې الګ دی هغه مال چاند وکړه الله دې وسره خو کی او په دې ټوله برخه لګه هغه مال چاند وکړه مال ایم آر آی وکړه دا وې ان مال اخر واغستلې جی ها د سید الله رو خبر تاسو وري چې سړي سره بیماری شی او د ایم آر آی پیسې هم نه او بیا د ښایسته د ګل بشان ماشومان بچی چی دی دغه
خپل بیماری ته هم ګوري او د دوه دی د اوخو د ډکو سترګو ته هم ګوري، نو د ژوند خو به ډېر په ګرانې. سید الله ور اخر کې راته وایي کور دی خپل دی، کور مې د کرایې ضروري سونه و خو شو ته بیماری کرایې دی نه ور کړی د درې میاشتې مې وشوې. او جی بجلی د بل سي حساب د بجلی د بل بس وسه پر را باندې غسه ډنډو بیا مرګر مرګر را راولې غلې واغه بجلی غبل مونږ یار پر دې میټر درانه وینې سي د رزق حساب دی د رزق بای بس دغه نغه حل لے اور سو روزی وشوی سم ندرا وڑی درے سلو روزی کی گیجے بس دا قسی دا بچی ہم دا قسی نارنا سی دا کا کور دے دا ساو سی دا مخی دے حازما دا اڈیر درانا پختانا رون دی پا وطن کی دی دا وطن نبہر دی ہمیشہ زمان سر دا دغشان غریب اللہ ستا کنڈو یتیمانانو دا پارا مرستی کردی دی حاغ رون تا بسوی بھائی دا آغو میرا بانی دا مخی تختارم را روان دے روزم دا نہ دا بچو سا دا رزق سا درگ لگی نہ دا جامع پیزار سا درگ لگی یہ سب نشتہ دا بکور کے سنگا جی ہاں احسان اللہ رو احکم خبری چی کئی واقع دا رختیا کئی یو رو جرہ روان دا اتا سو چی ما سنگا ہوئی چی رو جرہ روان اکا دا غریب بھی کدا مالدار بھی نو دا غو سر دا رو جرہ دیا فارا چی احساس پیدا شی چی رزو لوگا تیروم آیا دیسی سوخ بنے چی لوگا بتی رئی نو دا غشان دا تا کور تزران دا کور دا حالات چی کلا ماو کتا نو دو کرا روجے تے یو لس روزی پاتے ہون دی اگین مخ کے دو کر سلو روزی وشو رو جرا غری دا صرف د فردی درد د فردی خلقو دا استاد گوندرونو محتاج خوان دی بس بیمار دی خان و کشمیر کے سٹوڈنٹ گڑے دم لاڈو کے مات دی لاڈو کے مات دی خور کور خپل نے کے پردے کور ہم پردے دے 3000 روپے دے میش کرائی ور کو ما درے میش کرائی درے کر سرنے لگی کور نہ مالک باسی چ کرائی لا لا کا او چ مالک می دے کور نو باسی نس درک می نہ لگی خدای خبر سے پکم تر ابا زما خورے کور پردے دے دے بجلی بل نہ برازی کور مسائل بڑیر بھی معشومان دی دا سکول تزی معشومان میں سکول تزی دا جامع دا پیزاری سا درکنے لگی دا رزق درکنے لگی دا سکول تا جزی پا پیسو جا پا جڑا زی پیسی را سرن شیچ پینز رو پی چی سکول لولا ور کما پا جڑا باند سکول تزی پا حلو پا ٹکا ولو باند سکول درے گا ما بچی میں وارا معشومانان دی اس درک را کر دا رزقنے لگی خواستا سو میرا بانی درونو کتا سو ما سرا سا انداد کا ولی شی رمضان اس برگ میاش را روانا دا اس رزق درا کرا کرنے لگی کہ تاسو مہربانی کا وجہ سے ما سرا دا اللہ در رضا دا پارا سے انداد کا وجہ سے استاد سو غٹا مہربانی دا او استاد سو بڑے رڑے دوا کوم پمانزا کے بم یادو ما خورے رمضان چر روان نو ہر سڑی دا احساس وشی چی پما زل وقت روم کا غریب وی کا مالدار وی او زرا لمستا سو دین هارو دا حال چی موی لو پڑکو باندې ور بلول دی نو پخلے سی حساب کتابی بس پخلے دا شے دی بس زوی میں ورکوٹا ماشوم دے غرد لے گا مشن لاچین راوڑی آغا پا نغری کی سیزما او آغا بس سکول دا زینو دا خشاک درک را کرم نلگی دا رزق درک را کرم نلگی اس سا درک را کرم نلگی خورای دا خوان پا علاج باندی خرچ سون رازی دا خوان پا علاج باندی یو لاک روپے رازی یو لاک روپے پا پریشن باندی رازی پا پی خور کے وردام یلی دی پا بڑخیل کے وردام یلی دی خو اس سا چارا میں پینا رازی بکٹ کے پروت دی مو زودا سم نشگو والے د دې خورې وینا دا ده چې زما خاون روغ شي نو زمونږ د کور هغه پایه چې ده ابه روانه شي هو یو خوا غربت شي او بل خوا بیماری شي نو د هغه مشرانو خبرې دا هم صحیح وي چې یو خوا غربت شي بل خوا بیماری شي د انسان ژوند چې دی لنډ تنګ شي د خپل نور پروګرامونو په شان بیا هم ستاسو نه تمه ساتم چې تاسو به انشاءالله ولګئ د دې ماشومانو په سر به لاس کېدئ د دو د جړه د پریاد دغه ډکی خبرې چې دی هغه تاسو واورې دی بیا هغه شانته مساتم چې تاسو په دې کور سره مرسته وکړي او په دې سکرین چې کم نمبر چلیږي دا هم د دې کور د مدعی چې کم نمبر دی کم بیمار سید الله رور دی دغه نمبر تاسو سره چلیږي که څوک هم دا غو سره رابطه کول غواړي دا غو سره مرسته کول غواړي بالکل تاسو دا غو سره په دغه نمبر رابطه وکړي په هر ځای کې چې خاد آباد خوشحاله بریالي سي خپل رور صلاح الدین هم په خپل دعاګانو کې یاد ساتي خپل رور صلاح الدین سره د خپل کیمرمین سپاري ورکړي اجازه دلوی اللہ فرمان.